چې کله د حذیفه سترګې کولاو شوې نو هغه سخت حیران او پریشان و. په سر کې یې سخت درد محسوس کړو. هغه په حیرانۍ او په ویره کې اخوا دیخوا کتل چې ناڅاپه ورته په ځمکه یو ډېر ماډرن رایفل په نظر راغی. هغه ورته لاس اوږد کړو، رایفل یې راواخیستلو او بیا یې د هغې جایزه واخیستله. چې وړاندې یې وکتل نو هلته یې ډېر واړه واړه ډایناسور ولیدل. بیا یې د خپل خوښه جایزه اخیستل شروع کړل چې په ځمکه ورته یو کارډ په نظر راغی. هغه کارډ یې راواخیستلو، ویې کتلو او په جیب کې یې کېښودو. اوس هغه په یو ډارونکي ځنګل کې و او په احتیاط سره وړاندې روان و. په یو ځای کې ورته یو زوړ کانټینر ښکاره شو چې په یو اړخ کې یې سوری و. په هغې سوري کې دننه 2 سرې ځلېدونکې سترګې ښکارېدې. ویلوسراپټر ورو د هغو طرف ته وړاندې روان و. حذیفه په ویره کې د شاته کېدو کوشش کوو. هغه ډېر په احتیاط سره رایفل ته لاس ور اوږد کړو. ویلوسراپټر ګولی وخوړی او هم هلته راوغورځېدو. په لاره کې ورته یو ډارونکی ژیړ ښکاره شي. دا د یو هیکله د مرغۍ په شان ډایناسور په ځنګل کې دننه چېرته غایب شي. مخکې په لار کې ورته یو ډېر غټ مردار ډایناسور ښکاره شو چې وړو مردارخورو ډایناسور وړو. حذیفه د مردارخور ډایناسور ته نږدې ورغلو. ښځې یې پیڅکه وکړې چې چېرته په دو باندې حمله ونه کړي. اوس حذیفه یو ویرونکي ځای کې روان و. په ځمکه د یو ډایناسور د خپې نښه وه او ځمکه د یو دروند وجود د تلو په وجه رپېده. خو ناڅاپه ډایناسور حمله وکړه. حذیفه د غشي شان منډه کړه. ویرونکي ویلوسراپټرز ورپسې وو. د هغو لږ شان کمزوري د هغو دپاره یو دردونکی مرګ جوړېدی شو. کې د لاسه رایفل خلاص شو. ډېر په ګرانه یو غټ کټ ته یې لاس کړو او د اوبو نه راووتلو. هلته په اوبو کې سورپاړز نومې د غر په شان غټ غټ ډایناسور و. د ځینو الوتونکي ډایناسورو سیل په هوا کې الوتو. دا یو ډېر عجیبه دنیا وه. حذیفه ته د عبدالله سخت فکر راغی چې هغه به په څه حال کې وي. مخکې یو خطرناک ډډ و چې حذیفه پرې څنګه قدم کېښودو نو هغه په رقېدو شو. ډایناسور هغه خپلې جالې کې غوځار کو. حذیفه د جالې غاړې ته راغی. دا په یو اوچت نیغ ګټ باندې وه. هغه د دې جالې نه د ښکته کوزېدو کوشش شروع کو. هغه د لرې نه د دې عمره ډایناسور ښودلو. د حذیفه سترګې په بندېدو شوې
او د هغو مخې ته په های ټیک وردی کې یو کس ولاړ و. بیا څنګه چلو شو؟ د دې عجیبه قصې روان ټوک ضرور وګورئ.